څنګه تاسو دا خډيره د خوشاله خبره ده اسما چې مطلب زمونږ په پښتنو مېرمنو کې هم شاعران شته دي بالکل شاعران خوشته دي نه مطلب لکه دا تاسو څنګه پته ولګېږي چې اسما کې یو شاعره پرته ده جی دا دې کې شک نشته خو لکه مطلب تاسو څه ټیم پته ولګېږي چې زمونږ قلم نه ټک یوزي چې مطلب زه خو شاعر یم کله چې زه سکول کې په 9th کلاس کې نو ما ته یو ملګری وایي چې اسما داسې لوکه چې په ما باندې یو غزل ولیکې په ما باندې یو شعر ولیکه نو ما ته ماله خو داسې نه راځي خو بیا ما ورته وایي زه کوشش کوم نو شاته لاړم ما ډېر شاته او کېناستم هلته ما ور باندې یو غزل ولیکو څنګه راغلم ما ته ته خو شاعر یې ما یې څنګه شاعر نه تا خو ما او بس دا غي نه پته ولګې چې اسما شاعر ده نن برا ته سورې غزل لے چے ساغ اغسل رات ڈیر گران دی پلمبو تی ریگی ساغ استل رات ڈیر گران دی پلمبو تی ریگی عمر وی خدایا دبل یاد کے پسل گو تی ریگی ساغ اغسل رات ڈیر گران دی پلمبو تی ریگی عمر وی خدایا دبل یاد کے پسل گو تی ریگی او تہر یو کانی نئی دمینی آوازو نرازی د هر یو کانی نه د مینی اوازونه راځي سوک جشنا د ملکند په خپلو غرو تیریږي د هر یو کانی نه د مینی اوازونه راځي سوک جشنا د ملکند په خپلو غرو تیریږي او د ژوند پیړې به ویړو به هم ارمان نیمګړې د ژوند پیړې به ویړو به هم ارمان نیمګړې سوک چې د خپلو په خایس او په وادو تیریږي او نوري نوري میټولی نه خستا د اور د پاسه یخی نوري میټولی نه خستا د اور د پاسه یخی او سو غړې مستا تصویر ته پکتو تی ریږي او تغم شریک می په دنیا کې سو پیدا نکړلا پغم شریک می په دنیا کې سو پیدا نکړلا ژوندون می خدایا په پریاد په اسویلو تی ریږي واه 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 تا ته چا ویل چې ژوند د خوشالو نه ډکته دادر ته چا ویل چې ژوند د خوشالو نه ډک دی زما اخلاص خورز شپې په شو ګیرو تی دی یو زل بیا یو زل بیا دادر ته چا ویل چې ژوند د خوشالو نه ډک دی زما اخلاص کو خورز شپې په شو ګیرو تی دی واه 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 انا څنګه شپې په شو ګیرو تی دی دا څه لګا تاسو چې ناسې نه داسې خو نه تی دی انا کلیپ کوم یاږي کومره مزیدار شاعری شروع کړه زما دا خويندې مې نه چیز ته ناشتي دي فسرونه ټوپۍ خې دي مزه داخلي زمونږ هم کیږي زما چې سره خیال لې دی یو خې کې عزت لاس نه چا بل لاس نه پر کوم زر کوي یس تاسو پر کوم چې وو خې شبا تاسو دې انشاء اړې رزیا ته مننه کوم غزل لې چې اې نه وکال چې راځي نو خوشاله یې براوړې فکر او مستی براوڑی اسی نستاپ موجودگی کی جون خفم انکڑی مونگ لخ سوچ او کلی فکر او مستی براوڑی چی پاکستان زمونگ روشن کری نفرتون لرگڑی سپیشلی تاسو دید اگر شیر ڈالی چی پاکستان زمونگ روشن کری نفرتون لرگڑی خڈیری پیغلی خڈیر زوانان خڈیری پیغلی ملالی براوڑی پاکستان زمونږ روشن کړی نفرتونه لری کړی خډیر ځوانان خډیر پیغلی ملالۍ براوړي چې هر بچی تعلیم یافته او قابل جوړوي چې هر بچی ښه تعلیم یافته او قابل جوړوي چې هر بچی تعلیم یافته او قابل جوړوي زمونږ دغه پیښور لرنګینۍ براوړي چې هر بچی تعلیم یافته او قابل جوړوي زمونږ دغه پیښور لرنګینۍ براوړي او چې دشمن سره پنره باندې وجنګیږي چې د دشمن سره پنره باندې وجنګیږي
چې د دشمن سره په نره باندې او جنگيږي د اخلاص زړه مضبوطواله او شوخی وراو پاکستان کی نفرتوں نہ خورے نو زیم چیزو سرا خپل نہ روان دی وجنگے گم آہا ماشاءاللہ ماشاءاللہ او تیرا سے تو مننن کو استا سو ہم تیرا مننن تھینک یو دس دو نہ آرام سرا ہوس ماتا جن نو شو پرس مدل جی جنتی او بس رومانٹک پون دی فور جی دا اورے اس ما کتا سو خپکی گنے سو شیر ایڈ کم استا سو دیکھے جی جی او استا دل اسنو پڑکا دی شپ کے بنور ہم خون کو نہ راوڑی او نا عمر می ہم کم دینو خبر انشاءاللہ صحیح دا دلتا زما خیال لیدا پروگرام کری کٹ کی نا نو زما اور تا ریسل اور شیر نو پتر نو تو ہے جی جی بالکل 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 واہ بالکل چکن ریٹو نو ماتا نہیں تا خو خشوی و بازار کی تا ہارا نوڑا تا خو خشوی و بازار کی تا قسم دے ماتے چل دے نفرتونو گراندے اینو چیزا مینے در کومنو پدے میں وجنے
خلق مخ داس مو اے چ داس داس خلق مخ داس مو اے چ داس داس ست تصویرونو چ خپلو ونو پدی می وژن وا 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 یو زل بیا خلق مخ داس مو اے چ داس داس ست تصویرونو چ خپلو ونو پدی می وژن ها او ظالم جی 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 مختبه جی هغه عزت هغه درنوالی خو پتا کې نشتا هغه عزت هغه درنوالی خو پتا کې نشتا هغه عزت هغه درنوالی خو پتا کې نشتا ملکنڈ